ویښ شئ پښتنو ویښ شئ ځان خبر کړئ یا ساتئ څنګه تاجکستان ښار د تاجکانو برخه ده د ازبکستان ښار د ازبکانو برخه ده او څنګه چې د نسلن هندیانو پارسیانو او د نورو قومونو خاوره برخه معلومه ده همدغه رنګ یا ساتئ پښتنو د امونه تر اباسینه پښتنه خاوره د پښتون قوم برخه ده یا ساتئ پښتنو د عالمي دستور په مطابق د پښتني خاورې په ټولو وسایلو سرکاري دفترونو چوکونو کرو او ښوونځو اولنی حق یا ساتئ اولنی حق د پښتو او پښتون دی یا ساتئ پښتنو ځان خبر کړئ د پښتنه خاوره میشته د نورو قومونو خلکو د هغوی ژبو ته د عالمي دستور په مطابق یا ساتئ د عالمي دستور په مطابق د پښتو او د پښتون د سوري لاندې یا ساتئ د پښتو او د پښتون د سوري لاندې د ژوند هر قسم حق حاصل دی یا ساتئ پښتنو د نړیوال دستور په مطابق تر څو چې یو جوګه پښتون ځوان یا ساتئ یو جوګه پښتون ځوان هم بې روزګاره وي تر هغې په پښتني خاورې په ټولو سرکاري دفترونو چوکونو کرو او ښوونځو اولنی حق یا ساتئ اولنی حق د پښتو او پښتنو ځوانانو دی یا ساتئ پښتنو د نړیوال دستور په مطابق پښتني خاورې پښتو ژبې ته د حق حاصل دی چې پښتو ژبه بنیادي زده کړې ژبه وي پښتو ژبه په پښتني خاورې په ټولو شخصي او سرکاري دفترونو ښوونځو او میډیا اولنی لازمي ژبه وي نور ژبو ته په انصاف کې صرف د یو ژبې په توګه ځای ورکړی کېږي خو ویښ شئ پښتنو ویښ شئ ځان خبر کړئ چې نه خو د عالمي دستور په مطابق په پښتني خاورې د پښتون قوم اولنی ثابت دی او نه خو د پښتو ژبې نه خو د عالمي دستور په مطابق په پښتني خاورې په ټولو وسایلو سرکاري دفترونو چوکونو کرو او ښوونځو اولنی حق د پښتون قوم ثابت دی او نه خو د عالمي دستور په مطابق د پښتني خاورې پښتو ژبه دفتر اولنۍ ژبه ده او نه خو پښتو ژبه د بنیادي زده کړې ژبه ده خو ویښ شئ پښتنو ویښ شئ ځان خبر کړئ راپاڅئ د نورو قومونو په شان په خپله پښتنه خاوره خپل او د خپلې پښتو ژبې اولنی حق ثابت کړئ والسلام ژوندی دی پښتون قوم ژوندی دی ډاکټر خان تحریک خپلواک پښتونستان غورځنګ